نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن أبى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر إن دين محمد وكتابه أقوى وأقوم قيلا لا تذكروا الكتب السوالف عنده طلع النهار فاطفئ القنديلا انتہائی واجب الاحترام مسلمانانو د تاکال بالا او د ګرد نواح سره تعلق لرونکو مسلمانانو عوامو سپینگیرو علماء کرام طلباء کرام اور شیوخ عظام اور کورونو کے آواز اوریدن کو با حیا با پردہ ترسر و خیندو میندو زمان مخ کے زمونگا استاد محترم او زمونگ دیر قدرمند مشر نمونہ اسلاف الشیخ عبید اللہ المدنی سے ناشنا جامعی او کمالی خبر اکڑے زددہ سے دیر تفصیلی بیان ارادہ نلرم پسو مختصر خبروں کی دخپل زندگی پا دی مقصد باندے مختصر رنا اچول غوالم زمابک انتظامیه والا سیوائی ملگری دا ناس تی کوششو کے چمنس کے خبری ٹیلیفونونا او دا خبر رانشی چے خلل پیدا نکی رونو
د هر مکتب فکر په دې خبره اتفاق دی که یو عالم د جنډې والا دی او که د جنډې والا نه دی، که د یو تنظیم سره تعلق دی او که نه دی، خو چې مسلمان دی د ښځې او نر په دې خبره اتفاق دی چې مونږ چا پیدا کړي یو؟ لږ ورو وایه، مونږ چا پیدا کړي یو؟ دا اتفاقی مسئله دا چې زمون خالق او مالک الله دی. دی باندې هم د ټولي دنیا اتفاق دی چې دی دنیا کې د لږ ژوند تېرېدلو نه بعد مونږ بیا چاته روان یو؟ مونږ سره به زمونږ د نیکو او د بدو حساب کتاب کیږي. د نیکې ښه بدله ورکول او د بدې سزا ورکولو اختیارمند هم صرف او صرف څوک دی؟ دا هم د هر سړي ایمان دی چې کله سړی کامیاب شي او رب ته رضا شي نو هغه لا د جنت ورکولو والا څوک دی؟ دا هم دنیا منلې حقیقت دی. ہر فرد بشر پہ مطمئن دے چھ مسلمان وی چھ کلا سڑے ناکام شی نو دا ہغا جہنم تا لگلو والا سوک دے. اے خلقو دی خبر باندی لگ وضاحت کول غوالم چھ کم رب منگ پیدا کریو دے لگ غند زندگی کی دا دغ رب حکمون امنو دغه رب ته په دې جون کې تابعدار شو هغه نه ختمېدون کې جون مو خسته شي. دې د پاره زمونږ دا کړهونه دي. دا علما چې لګیا دي محنتونه کوي، دا قرآن چې بیانوي، دا احادیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بیانوي، دې کې زمونږ د چا په تنظیم رد مقصود نه دی، د چا په جنډا او د چا په ذات مراد مقصود نه ده. اس د دنیا لالچ په مخه نه یو اغستی. اے عوامو کوشش مودا ده، جڑا مودا ده، فریاد مودا ده چې کم رب پیدا کړیو هغه رب رضا شي. هغه رب چې کم ورځ د حساب کتاب مقرر کړی ده هغه حساب کتاب کې کامیاب شو. هغه رب چې کم د خوشحالی ځای مقرر کړی دی جنت هغې ته لاړ شو. هغه رب چې کم ځای مقرر کړی دی د عذاب چې جهنم دی د هغې نه بچ شو. دا زمونږ جړا ده او دا زمونږ فریاد دی. ورونو شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ ډېر لوی شخصیت دی او الله ورته په دین ډېره پوهه ورکړې وه. ملا علی قاری رحمت الله علیه حنفی المسلک عالم دی، خو کله کله د یو سړي شهرت او مقام او علم او تقوا دومره مقبول شي چې مخالف یې مصیبتونه کوي. هغه ملا علی قاری صاحب وایي مرقات المفاتیح کې ابن قیم او ابن تیمیہ رحمت الله علیه پسې خلکو بدې ردې شروع کړې نو هغه په دوو ټکو فیصله کوي. وایي انهما کانا من اولیاء هذه الامه. اے په شیخ الاسلام ابن تیمیہ او علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ باندې رد کون کیا، داغی آرا دا سپلے پا نکسرا ٹکراوہن کیا، دا خبرہ دا زړه حاشیہ کے زیکا چھ انہما کانا من اولیاء هذه الامه. ابن قیم اور ابن تیمیہ دا دی امت اولیاء کرام دی. اور دویمہ خبرہ کئی ومن اکابر اہل السنت والجماعہ، دا اہل السنت والجماعت اکابرین دی. اگا ابن تیمیہ سے وہی ستا یو منزل دے، ستا یو هدف دے، ستا دا سفر یو منتہا دا، تا یو ذات تا روان یہ، تا چاہ تا روانی؟ یو ذات تا. وہی تا آغا ذات آغا رب پا نظر کے واخلا کم رب تا چھ تا روانی کچر تا آغا رب سرا
ستا په ملاقات کې ته کامیابېږي هغه رب د ملاقات ټیم کې ستا نه رضایي هغه رب تا ته ساین کوي تا ته اوکې کوي وایي که تمامه دنیا د ستا خلاف شي خو چې رب پاس کړې تمامه دنیا دې پیل کولی چې رب دې پاس کی یو تنظیم دې پیل کولی چې رب دې پاس کی یو مجتهد او یو پیر دې پیل کولی چې رب دې پاس کی د تمام دنیا علما دې پیل کولی او وی اے د آدم بچیا ته یو ذات ته روانې وی هغه ذات ته ګوره که هغه ذات پیل کړې هغه ذات در نه خفاو هغه ذات در نه ناراضه و چې هغه ذات پیل کړې یو تنظیم دې پاس کولی یو طاقت دې پاس کولی څوک درته ساین او لایک کولی نو ستا اصل هدف ستا اصل مومنٹ او حرکت ستا اصل رفتار ستا اصل معیار رب دے اے دا آدم بچیا تا رب تا روانے اگر رب دا ځان مخاطب کا اگر رب سر خبر اوکا دا اگر رب قانون وګورا تمام دنیا پریک دا کم رب تچ روانے پا اگر رجسٹر کے ځان وتلا کہ اگر رب دے پاس کوي کہ اگر رب در نہ خوشحالی اگر رب در تا کامیابی در کوي اے خلق پریگ دا خلق دے سر اخری خود چی تا دا رب پا مخ کے کامیاب شے تا رب تا روانے خپل عقیدہ دے دا رب پا قانون وطلا تا رب تا روانے خپل عمل دے دا رب پا قانون وطلا تا رب تا روانے اے دا آدم بچیا خپل منز دے دا رب دا احکامات مطابق کا تا رب تا روانے خپل غم و خپل خادی خپل معاملات دے دا رب دا قانون مطابق کا زکا دا رب پر رضا دے کامیابی دا دا رب پر ناراضتیا دے کامیابی دا اے دا آدم بچیا خلق تمگورا کسرت تمگورا جنڈے تمگورا زور تمگورا طاقت تمگورا دا دنیا ہر ہنر ختمی دن کے دے دا دنیا مال ختمی دن کے دے مال دے عمری نہ دے کپ مال باندے دوکا کی گی اگر رب درنا دا مال پا وجہ پاتی کی گی نو اے دا آدم بچیا اے نوجوانا اے سپنگریا اے بوڑا اے آواز اوری دن کے زنانو چرت دا مال مو دا رب مخیتا خائل جوڑ نشی دا مال دے دا رب نپاتی نکی کل چری دا مال مین زلط وردن نکیگی دا زان نڈیر مخ کی قارون رایات کا قارون سر مال ڈیرو دا غد مال صفتنا شامے ندی کڑے علمگیری ندی کڑے ہدایے ندی کڑے کنز قدورے و شرع وقائے ندی کڑے دا غد مال و دا طاقت صفتنا رب اخپل قرآن کی کڑی دی ما ان مفاتحہو لتنوء بالعصبت اولی القوہ لوئے مال ورطا اللہ ورکڑو دا غد خزانو چابیانے با یوے کافلے گرزولے دا مال ورسر کمی دا مال ورسر کمی مال ورسر کمو اے زنانو دے خبر تتوجہ کے اے ناری نو لنڈ خبر کم دزڑ پا حاشیو پا متن کے زے کے دا مال کمی ورسر نو کمی ورسر دچاؤ کمی ورسر دچاؤ اللہ اکبر کبیرہ ہر طاقت ورسر زیاد دے لیکن رب تے ناراض دے اے دا آدم زویا تا تا دنیا کی یو نقشہ کینچ کئی چھ ترب تروانے دا رب پا ترمامیٹر دا رب پا اصول و پا زاویہ باندے زان و تلا مال نمتاثر نشے دا مال ورسرو چھ کلا دا رب مقابلہ کراغے کلا رب پیل کو کلا رب ناکام کو کلا رب خارج کو کلا رب ڈسمس کو کلا رب پارمٹ کو کلا رب ڈیلیٹ کو کلا رب کینسل کو مال ورسر دے مالی تی جدان کو مالی تی جرندن کو مالی پسر باندے پروت دے فخسفنا بیہی و بدارہ الارض دزمکی
طرف ته پخکت روان دی سره د مال قارون ناکام شو که ناکام نشو ناکام شو که ناکام نشو اے د محمد مصطفی امتیانو ما او تعالی دا ترغیب دے چه خلقو منگ رب تروانیو دا اغا رب پر رضا باندے کلی خو خپکا دا اغا رب پر رضا باندے عزیز ولی خو خپکا دا اغا رب پر رضا باندے خپل ملگری خو خپکا اغا رب ہو گٹا چاچی اغا رب بیلل دے اغا دا قارون غن دا صدا دا مال و دولت بیام دا سونا صفر شوے دے تا تخی مال دے دوکا نکی دیر لشکر او دیر قوت دے دوکا نکی رب اصل شے دے رب اصل ذات دے اگر رب سر تعلق پیدا کا اگر رب تلار ونسا اگر رب دا پارا خوشحالیوں کا اگر رب دا پارا خبکانوں کا اگر رب دا پارا دوستیوں کا اگر رب دا پارا دشمنیوں کا کہ رب در سر نو نو کتا سر اڑیرے لشکری دی فرعون سر لشکری وی او کنوی طاقتون ور سرو کنو قرآن داغ تذکرہ گئی وفرعون ذو الاوتاد فرعون وی خاوند میخونو پا یو تلیبان نبیم میخٹا کواو پا بل تلیبان نبیم میخٹا کواو پا خپا باندے بے پا یو خپا میخٹا کواو پا بل خپا بیم میخٹا کواو چا پا سر بے کل خزل میخٹا کواو نو ثابتے ہوتے وا دمر زور و ڈنڈ ماری وا لیکن دا رب مقابلہ کے ادرے دو دا توحید و دا سنت دا عظیم دائی سیدنا موسیٰ علیہ السلام مقابلے تا ادرے دو اللہ دے خلقو تخی تے قرآن تا گورے غور و فکرو کے خلقو چھ بدی سپی نگیرا منگ دا کامیابے و دا ناکامے لارو نا پی جندلا دا دی جن حس پیدا نشتا دے جن کے دے دمرا سوسائٹی و دمرا سینسی ترقے کی چھتا رب رضا نکو پا دے دمرا زیادو سہولیاتو کے چھتا رب و نا پی جندو تا آغا یو ذات رضا نکو دا سے جن حس پیدا نشتا دا جن خو مقصدی دے دا جن خو خیستہ دے اللہ دے چھتا پہ کسوک رضا کی رب پاکی رضا کی چھ رب رضا شو دا جن قیمتی دے کہ رب رضا نشو دا جن حس جن نہ دے اقبالوں وہی کنا وہی جس کیت سے دہکان کو میسر نہ ہو روزی اس کیت کے ہر ہوشی گندم کو جلا دو دا کم پٹی نہ چی باغوان تا مزدوری نہ ملاوی گی دا آگے پٹی دیر خغنم و جوار پغور باندی لاؤ کا تولا پیدے مالک تنالا زمیدار تا تی حس ملاؤ دا سی جن باندے سکے چڑے رو خکول ہواگانی چلی گی خکول دن ورس پگ میں نظام دے تو پکی گمراہ پاتشوے زو پکی گمراہ پاتشم پا دا سی سہولیت و تندر لگے عرض دادے آغا فرعون دا رب مقابلی تا ادری دو یو طرف تا آسمانی لشکر دے یو طرف تا پیغام ربانی دے یو طرف تا دا رب پیغام دے چھ دا رب نہ بغیر بل چاہتا الہ موایا دا رب نہ بغیر بل چاہتا حاجت روا موایا بید اللہ نسوک دا نفع و دا نقصان مالک نشتا بید اللہ نسوک دا عزت و دا ذلت مالک نشتا بید اللہ نا تمام دنیا رب تا محتاج دا علی حجویری ہم رب تا محتاج دے کاکا صاحب ہم رب تا محتاج دے شلگزی بابا ہم رب تا محتاج دے ڈیرے بابا ہم رب تا محتاج دے پیر بابا و کاکا صاحب ہم رب تا محتاج دی دا رب مقابلہ کی تمام کائنات صفر دے رب سر شریک مجوڑوے پذات کے ورسر ہم شریک نشتا صفات کے ورسر ہم شریک نشتا دا رب مقابلہ کی دا یو قبر ڈپا وقت کلوا دا رب مقابلہ کی پا یو قبر غلاف ما چوا دا رب مقابلہ کی پا زیارت شمی مبلوا دا رب مقابلہ کی دا زیارت سانگوگان لجھوٹے مور کوا دا رب مقابلہ کی غیر اللہ تا جڑاو فریاد مکوا دا آسمانی پیغام ہو چھ سیدنا موسیٰ علیہ السلام بیانو دا غی مقابلہ کے فرعون اولاد دے قوم تا اعلان
کئی دا مصر دا پارلیمنٹنا ما علمت لکم من الہ غیری اے قوما ستاسو دا پارا وی زمان بغیر بل حاجت روا نشتا بل مشکل کشا نشتا اعلانو کو انا ربکم الاعلا زستاسو لوئے رب یما زستاسو لوئے حاجت روا یما دا رب مخت چراغے قرآن کریم فرمائی فَأَغْرَقْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ فرعون میں مراٹھنگ کو قوم میں مور لراٹھنگ کو او دا سمندر پا منس کے تے اللہ چگو باسلے تاتے او خول چے اے دا آدم بچیا کڑیر لشکرو فیدہ ورکولا فرعون تا با فیدہ ملاو شوا کنو ملاو شوے فرعون ولی ناکام شو دا چا خلاف ولاڑو دا رب خلاف لشکر ور سروی مال ور سر دے بادشاہی ور سر دا خسوک ور سر نو طولو آئے سوک ور سر نو چا سر چی رب نشتا سر دا مال ناکام دے کنی قارون تو گورا چا سر چی رب نشتا سر دا لشکر ناکام دے سر دا تاج و تخت ناکام دے کنی فرعون تو گورا نو تا تخی چھ کامیابی دنیا و آخرت کے در رب پا منلو باندے دا رب رضا کا اے نوجوانا تا تزوانی اولوی غنیمت اللہ در کردے دے تو پزوانے کے رب رضا کا اے بوڑا اے سپنگیری آزما مشرا دا سپنگیرہ ہم رحمت دے پتا ننم تا تمقلا دا رب رضا کا دا رب تا اجاڑا دا رب تا جڑاو کا دا رب تا دشپے ادرے گا دا تلاس اچت کا اے رب طول عمر پا گناہنو تیر شو اے رب طول عمر پا غلط عقیدہ تیر شو اے رب طول عمر ستانا پا بغاوت تیر شو رب نندرتا دی تورش پکے اولاڑیم رب نندرتا یواز اولاڑیم رب نندرتا جاڑم اے تور سرو خیندو میندو نن رب تا اجاڑے لاس رب تا اچت کے اے رب نن نباد با دستا تابداریم اے ربا نن نباد بستا قرآن مطالعہ کوم دا بدا عقیدے کتاب گرزوم اے رب نن نباد با محمد مصطفیٰ پا تمام دنیا باندے اچت گرم زما پا دماغو کی با دا پیر قدر نوی بلکہ دا محمد مصطفیٰ بوی زما پا ذہن کی با مجتہدین دا محمد رسول اللہ نخکتوی زما پا ذہن کے با ائمہ پیران استاذان تنظیمنا جماعتنا چیرمینان ناظمان پروفیسران دا بخکتوی رب زچ مینا کوم رب زچ غیرت کوم رب زچ پالو کوم زب اللہ منم زب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منم اے نوجوانانو دانن عزم ہو کے چھے منگ با رب منو اے بڑا گانو دانن عزم ہو کے منگ با خپل غمنا و خپل خادے خپل منزنا و خپل معاملات او خپل معاشرت دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ واننے کو دا عزم پا دیکھ بزمونگ سوک ملگری او چه رب مو ملگری شی نمونگ بدا ناکامینا بچ شو او اللہ بمونگ لسرا کی دا اصل مدار دے چه زمونگ نا رب رضا شی او مونگ لجنت را کی دا دا جن مقصد دے او دا مقصد نہ حاصلی گی مگر پا اطیع اللہ او پا اطیع الرسول دا دنیا کی مشہور خبر ہوا چاچے دا اللہ مقابلہ کی پیغمبر تا سجدہ اکڑا مسلمان پاتی کی نو ولی پیغمبر وڑو کی شخصیت دے صرف یو سجدہ گنجائش تا نشتا تکلا مفتیانو سرم نشتا بے شک چی چا سروی ابو خیار نوی اے دا رب مقابلہ کی محمد مصطفیٰ تا سجدہ کول شرک دے دا رب مقابلہ کی محمد مصطفیٰ تا حاجت روا وائل
د رب مقابله کې علي حجويري ته حاجت روا ویل، د رب مقابله کې تورډيري بابا ته حاجت روا ویل، د رب مقابله کې کاکا صاحب ته حاجت روا ویل. دا شرک دی او دې سره سړی مسلمان نه پاتې کیږي. نو څنګه چې د رب مقابله کې رب سره اولیاء شریک نه دي، داسې محمد مصطفی سره د حاکمیت او د اطاعت په مسله کې یو نبی هم شریکو. رسول الله علیه السلام په مقابله کې د یو نبی اطاعت کولې، د یو نبی شریعت پالو کولې، چې د یو نبی شریعت نشه پالو کولې د یو ولی شریعت په پالو کې. دا اصل خبره درونو په دې ځان پوهه کې. دا خبره ټول منو چې لا اله الا الله، الله سره شریک نشتا. الله یو داسې هستی او داسې ذات دی چې په یوازې ځان باندې زمونږ د ټولو حاجت روا دی، زمونږ د ټولو مشکل کشا دی. دا خبره ټول منو چې الله سره یو ولی شریکو. خو چې کله د محمد رسول الله خبر راشي هغه سره په اطاعت کې څوک شریک شته، یرجی یو تابعی ور سره شریک دی، یرجی یو تبع تابعی شریک دی، یرجی یو پیر شریک دی، یرجی یو امام شریک دی، یرجی یو مجتهد شریک دی. یرجی څنګه چې الله ته د رسیدو دپاره، کله الله ته د رسیدو دپاره څوک یو ولی په منځ کې واسطه وګرځوي، ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا. کله رب او د ځان منځ کې ولی واسطه کې دا شرک دی او کنه دی، او کله ځان او د محمد مصطفی منځ کې بل څوک واسطه کې نو دا یو واجب شی دی. سوچ کوئ، سوچو کې دې خبرې طرف ته دستا او د رب منځ کې بل واسطه رب ته نه ده برداشت. نو ستا او د محمد مصطفی منځ کې د اطاعت دپاره بل واسطه محمد مصطفی ته نه ده برداشت. د اطاعت مطلب څه شو؟ اطیعوا الله واطیعوا الرسول. د الله ومنه، د الله د پیغمبر ومنه. مونږ چې فاطیعوا الله باندې عمل کوو، اطیعوا الله د الله ومنه، نو د ځان او د الله منځ کې مونږ بل واسطه جوړو. نو د اطیعوا الرسول منځ کې ولې بل واسطه جوړای؟ کم رب چې ویلی دی الله ومنه، هغه رب دا ویلی دی کنه چې اطیعوا الرسول. نو کم رب چې اطیعوا الله ویلی دی منځ کې تمام لارې بند کړي دي کنه دي بند کړي. نحن اقرب الیه من حبل الورید. زه د مرۍ د دې شارک نم تاسو ته زیات نږدې یم. ما سره به بل شریک نه کوئ. خپله خبره ډایرک ما ته راړه، خپل فریاد ډایرک ما ته راړه، خپله جړه ډایرک ما ته وکړه. ما سره نبی مه شریک کوه، ولی مه شریک کوه، پیر فقیر مه شریک کوه، ژوندی او مړی مه شریک کوه، قبر مه شریک کوه، بت مه شریک کوه، کاڼ او ګټه ونه او پټې او کټې او ارټ او توت مه شریک کوه. ډایرک ما نه غواړه. نو محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه چې صحابه کرامو دین زده کو، په هغه دین عمل کولو کې د محمد مصطفی او د ځان منځ کې بله واسطه منلې وه. دا واسطې ختمول رب ته تلل دي، او دغه رب ته تلل زمونږ اصل مقصد دی. او کله چې دا اصل مقصد حاصل شي رب به مونږ له سره کي. دا اصل خبره ده. اطیعوا الله واطیعوا الرسول. اے خلق د الله ومنه، اے خلق د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ومنه. اے په دین کې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه بعد د شخصیات چلے دي. نو اے خلقو که شخصیات ډیر اوچت شي د سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په شان شخصیت با د قیامت پورې پیدا شي، پکار دار چې مونږ بیا داغه مذهب پالو کوله. که په دین کې د محمد مصطفی نه بغیر د بل چا اختیار او اتباع وي، نو سیدنا ابو بکر صدیق لبا اختیار وو، لیکن التالی باطل فالمقدم مثله فی البطلان.
صرف دا اللہ حکم او دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حکم اے زوانانو پدی کی زمونگ نجات دے خلق ہزار چگی وئی زمونگ پچا باندے رد مقصود نہ دے ہر چانوایو کم درد چی رب مونگ تلگا ولے دے مونگ دا رب دا پار جنگ کو دا رب مخیتا پیر نمانو دا رب مخیتا ولی نمانو دا رب مخیتا جوندے نمانو دا رب مخیتا مڑی نمانو دکا سی دا محمد مصطفیٰ مخیتا مجتہد نمانو دا محمد مصطفیٰ مخیتا تنظیم نمانو دا محمد مصطفیٰ مخیتا پارٹی نمانو دا محمد مصطفیٰ مخیتا کلی نمانو دا محمد مصطفیٰ مخیتا معاشرہ نمانو دا محمد مصطفیٰ مخیتا دا خلق دا زر لحاظ نمانو کم درد چی اللہ زمون سنے تکوز کردے اللہ سبحانہ وتعالی دے دا درد دا ہر مسلمان سنے تکوز کی پر اب میں دے قسم وی پتاسو زماز ندمر درد نکی سمر درد چی میں زڑا اگا چاہتا کئی چاچے دا رب و دا محمد مصطفیٰ مقابلہ کے دیر خلق منی لی زنگوارم چی زما فا الفاظو دی چازلت عذار ورسی زنگوارم چی زما پا خبر دی سوک درد منشی زکدا مرزو نما تیر کڑی دی دا دی بیمارے درد ما تا حاصل لے دا دی بیمارے دردون پا ما تیر شوی دی پا خلقو دیر بد لگی اے خلق استاد طول خلقو نظار شم خدا طول خلق دا محمد مصطفیٰ مقام تا رسید لے نشی رسید لے سنن الدارمی کی 41 نمبر روایت دے دا جابر رضی اللہ تعالی عنہونا دا دی روایت زن طرق کمزوری دی خو شیخ البانی سے پہاشیہ دا مشکات کی وئی چھ دا تعدد طرق دا وجنا درجہ دا حسن تا رسید لے دے اگوئی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے او لاس کے ورسل دا تورات سے نسخی دی راتلو سر سیدنا عمر او فرمائل هذه نسخة من التورات دا دا تورات سے نسخی دی او کیناس داغے مطالعہ کولا توجہ مشتا طول توجہ دا آخری خبری دی تنگے گئے ماں کلاوے کلوی دا دا تورات سے نسخی دی دا تورات مطالعہ کولا فکرو کے غورو کے دے خبرو تا چکلے مطالعہ کولا پیغمبر علیہ السلام رنگ مبارک دیر متعیر شو دیر زیاد بدل شو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام تو قتل چھ رنگ مبارک دیر بدل شو غصہ شو سیدنا عمر توی سکلت کا سواکل ما ترا ما بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے مور بتاؤ جانے گا تد محمد رسول اللہ علیہ السلام مخ مبارک تنگوری سنگسور شو سیدنا عمر چھ براو قتل اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ باندے دا غصے اثارو لیدن فوراً دا تورات نسخے غرزو لی او فوراً وی اعوذ باللہ زپنانی سمپا اللہ سرا من غضب اللہ دا اللہ پا غضب سرا پنانی سم ومن غضب رسولہ او دا اللہ دا پیغمبر دا خبکان نا پنانی سم اعلان اکر ردیتو باللہ ربا اے خلق وورے ردیتو باللہ ربا زپدی باند رضائم چزما حاجت روائی واللہ دے زپدی باند رضائم چزما مشکل کشائی واللہ دے زپدی باند رضائم چزما دا عزت دا ذلت مالک تر ڈیرے بابا ندے لا تمنات غزاو حبل ندی ردیت باللہ ربا زپدی رضائم چزما حاجت سرکون کے یو اللہ دے او دویمہ جملہ وئی ردیت باللہ ربا وبالاسلام دینا زپدی باند رضائمہ چھ زما دین یہودیت ندے زما دین نصرانیت و عیسائیت ندے بلکہ زما دین اسلام دے اور بیا فرمائی وَبِمُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم نبیہ زپدی باند رضائمہ چھ زما مشر اگا یو پیر ندے یو فقیر ندے یو ولی ندے
یو شخصیت نه دی عام بلکې وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا. زه په دې فخر کوم چې زما قائد او زما امام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. اخر کې رسول الله علیه السلام پوه شو چې د عمر صاحب زړه نرم شو. د الله پیغمبر یو جمله فرمایله خو اے د تاکال بالا خلکو اے نارینه او زنانو که توجه سره هغه خبره اورېدل غواړئ چې درته ووایم موټ کې ورته اے طلباو دا الفاظ ځان سره نوٹ کې. سنن الدارمی 41 نمبر روایت د جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل دے. وہی فرمائل دا اللہ پیغمبر دا سے الفاظ دی چی دا سرو زرو پوبو باندی لکل غواڑی. دا اللہ پیغمبر فرمائل والذی نفسی بیدی پا اغزات میں دے قسم وی دا چاپ قبضہ کی دا چاپ لاس کی چی زما روح و زما سادے لو کان موسیٰ حیا. او بل روایت کی راضی لو بدا لکم موسیٰ کنن تاسو کے موسیٰ موجود وے. موسیٰ علیہ السلام نبی دے او کن دے نبی. تمام فقہا و مجتہدین داغا مقام تا رسیدلی شی دا موسیٰ علیہ السلام حاکمیت پیغمبر علیہ السلام ختمی. نو دا پیغمبر علیہ السلام مقابلہ کے چی دا سیدنا موسیٰ علیہ السلام حاکمیت نہ چلی گی بل سکتا قابل دا اطاعت جوڑی دی شی. فی فرمائل لو بدا لکم موسیٰ کتاسو کے موسیٰ موجود شی فاتبعتموہم او تاسو طول فاتبعتموہو تاسو ما پریگ دے و ترکتمونی تاسو ما پریگ دے او سیدنا موسیٰ پس روان شے. چا پس روان شے؟ یو مجتہد پس نا یو صحابی پس نا سیدنا موسیٰ علیہ السلام پس چمون پا غم ایمان روڑے دے چدا دا اللہ نبی دے ایمان مو پر روڑے دے. خو فرمائی لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہ وترکتمونی کتاسو موسیٰ علیہ السلام پس روان شے او ما پریگ دے لضللتم عن سواء السبیل. اے خلقو ٹک دا تب محمد مصطفیٰ پس تب سیدنا موسیٰ پس روان وے لیکن چزد پر خودم نظماد پر خودون بعد کتنی خلق پریدا کت سیدنا موسیٰ غندے عظیم شخصیت پسم روان شے یا محمد مصطفیٰ فتوہ موجود دا سنن الدارمی کی دا دا مفتی فتوہ ندا دا شامع و دا عالمگیرے مفتا بھی قول ندے دا محمد مصطفیٰ فرمان دے جزد پر خودم نظماد پر خودون بعد کد سیدنا موسیٰ علیہ السلام غند شخصیت پس ولنے روان لضللتم عن سواء السبیل نظماد پر خودون بعد تاسو دا نیگلار نواری دے و گمراہ شوے. دا موسیٰ علیہ السلام تلو باندے ہم منگسشو نو چو محمد مصطفیٰ پریگ دو دا یو پیرو دا یو مشر و دا یو عالم لار پس روان شو پا ہدایت با پاتی شو کو گمراہ بشو. بیا یو ناشنا خبر کی توجہ سر ہو رہے وَإِلَوْ كَانَ مُوسَى حَيَّا کچرت موسیٰ علیہ السلام جواندے وے پا حیات دنیاوی سرا. پتہ لگی جو موسیٰ علیہ السلام جواندے ندے پا حیات دنیاوی سرا. خلق ہوئی گنا کہ حیات دنیاویت لا برزخیت لیکن پیغمبر علیہ السلام فرمائی لو کان موسیٰ حیا کہ سیدنا موسیٰ منن جوندے وے ما وسعہو الا اتباعی نظمان تابدارین بغیر موسیٰ علیہ السلام سرم بللار نوا. دا پیغمبر پا موجود گئے کہ موسیٰ علیہ السلام ہم دا بل چالارے پسیت للے دا پیغمبر علیہ السلام تاری بیداری بکی نما اتابا دا پیغمبر علیہ السلام تابداری کو کنبے کو. اے خلقو دا رب حکم منل دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حکم منل دا دخپل جن زینت جوڑ کے جنگونا مکوے فسادات مکوے دا امن پیغام دے دا ہر چا بخپل لالچ بھی
مونږ د یو جنډې دا لالچ مزړه کې نشتا د یو مجتهد بې عزتي مو مقصود نه ده د یو تنظیم د یو پارټۍ او د یو جنډې د یو پیر او د یو ولي دې لالچ په مخه نه یو راغستې لالچ مو دا دی چې ای خلق راشه امام او مجتهد طرف ته رابلل کوي څوک به د خپل تنظیم جنډې او پارټۍ طرف ته رابلل کوي اے خلکو د رب دربار کې به سبا مونږ انشاءالله دا ګواهي وفد دا وجه څه ده آیا دنیا غواړي آیا ووټ غواړي آیا نوټ غواړي آیا کرسۍ غواړي د چا پیر خلاف دي د چا د مرید خلاف دي د چا د تنظیم او د جنډې خلاف دي نه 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 اے ورونو دا اهل الحدیث علما د چا خلاف نه دی ولاړ بلکې دا دې دپاره ولاړ دي چې اے خلقو د الله ومنئ اے خلقو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ومنئ دا آواز حق دی او که نه دی د دې یو آواز د وجه نه ټوله دنیا نن زمونږ خلاف ولاړه ده ټوله دنیا زمونږ خلاف ولاړه ده والله چې هر منبر او هر محراب زمونږ خلاف غږیږي نه مو چاته مدرسه ورانه کړې ده نه مو چاله جومات وران کړی دی ها کیدی شي په دې حق خبره خلکو زمونږ ډېر تاوانونه کړي خو مونږ د چا تاوان نه دی کړی چرته تاسو وګورئ اهل الحدیث علما د چا خلاف راوچت شوي دي د چا مسجد وران کړی دی د چا مدرسه ورانه کړې ده د چا په خپل جومات کې په چا پابندۍ لګولي دي د یو مولا نه ویلي دي چې دا کافر دی د چا نه دی ویلی وګوره د دې غریبانانو خلاف د کلي جرګې د دې خلاف د مولیانو کتابونه د دې خلاف د مولیانو جبې د دې خلاف د مولا قلم د دې خلاف اے خلقو دا دعوت فکر واورئ اے عوامو اے علماو ستاسو زینت څه دی دا په کلاو غوږونو سره واورئ ما او تا د چا مذهب ته په رابللو خوند نه کوو او تا د چا د پارټۍ او د جنډې په صفتونو خوند نه کوو د عالم زینت دا دی چې خپلې عقیدې خپل عملونه ښایسته کړو په اطیع الله او په اطیع الرسول سره کې را نشي مرګ دې په داسې حال کې راشي چې ته قانون د الله منې ته اطاعت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې آخري خبرې کوم د زړه د درد نه کېږي هغه بوډاپه نه کېږي دا ژوند ختمېدونکی دی د دې ژوند فائدہ په مال سره نه ده د رب رضا په مال سره نه وه د رب رضا په دولت سره نه وه د رب رضا په لشکرو سره نه ده د رب رضا په بادشاهۍ کې نه ده د رب رضا په ډېر اسبابو سره نه ده اے خلقو رب رضا کېږي په اطیع الله سره اے خلقو رب رضا کېږي په اطیع الرسول سره راځئ چې عزم وکړو د هغه رب دپاره یو شو د الله قانون چې اطیع الله دی د محمد مصطفی قانون چې اطیع الرسول دی نن توبه وکړو د هر څه وقف کو دیتا عقیده د الله د قانون موافق عمل د پیغمبر علیه السلام د ارشادات مطابق قرآن سره وتلو خپلې خاده د محمد مصطفی پیغام سره وتلو اے نارینو خپلو کورونو کې اسلامي نقشه که نه به منو ټولو وایي حاکم به الله منو که نه به منو طریقو به ننګ کوو که نه به کوو د قرآن او د حدیث د منهج حق به کلکه ملګرتیا کوو که نه به کوو دا د قرآن او د حدیث علماء حق